خلق ویل روج براشینو زما زړګي کې دوباره راغل غمونه مسافر زیر و مال دے پریدا روجنے زید تراوی بپکوما او خفا بنا یم ملګرونو خو بې وسې مې خپل وطن ته نه پرېږدي وطن د تن مرګرتیا نکړي تن چې روان شي وطن پاتې شي مینا وطن زمانه پاتې کېږي نو لکه مرغۍ په ډکو شپې ورته کوما زړه مې سورې وینې ته ساسي څنګه را پاسې منګوټې ته ډکه وینا زړه مې سورې باد پکې لګي نو د غم چنچڼې پکې جالې جوړوي نه جانان راشا ما سنبال کا سبا اختر دے بے سنبال ناستی ما او د مسافرو ساختر وی ماخام پردی دیوال تکینی وجاڑینا باران وریگی بل احساسی لمسافرو بیادی کی خپل کورونا او مسافر تلی در جگن شما تخفن شیز سلگونی ولی وما مسافر تشوی گرمز شما چرا لگی پغم لڑلی او کاغذنا او د مسافر ارزن کدن دینو مخی وطن تکی چسائی وخی جنا کم مسافری پا برخه نوے ما بجانان د بلتان اخلاص کڑے ونا او خلق پاگل بما توائنو ز پاگل نیم پل احساس میں جڑوینا ستابل مان گلکیگی ز پولکا د زرورو خلق یما او قلم احساس بانی لگیا شنو عمر برتاو د خپل پردو را یادو ما سنو بربس کا قلم کی دا دیر د غم ټپی لیکي پجړه شما او قلم بسری ویلم بیکړینو زما تیر شوه وخت بیا پزړګی شینا قلم مات ټوټه ټوټه شي ستپتار فرنا آشنا مرور شنا قسمت ما ټوټه ټوټه شنو په غریبای باندې یار راکړ پیغورنا زما ټوټه ټوټه زړګیا پجارګو د ټولوم سلی دیوړي نا اور د هجران رات بلیږي نو چلم بکیږي ستا غریب عمر بوینا حلال حلال تیکا تیکا شم جانان میں غسی پردیسا بوینا ننستا نمبر دے ظلم اکڑنو زما پرسان بمی اللہ درن کوینا رسول اللہ تبال وایم ستا امتیو زیدیر کڑولے یما او تر ګور خپل کوشش ته وکړنو په دغه کور کې پاک الله بمی ساتینا د سین په منځ کې د لاس راکنو د سین په منځ کې د ګل راک لاس را نکړه د مایو خوراک دکړه ما او په بسم الله بیړۍ ته خېجنو